پاکستان د اوباما د حکومت د سرګندونو برخلاف د بشري حقوقو ډلې وایي د امریکا د بی پیلوټ الوتکو بریدونو په پاکستان کې ډېر ملکي تلفات اړولي دي. سویزرلند تیبتي فعالانو په ژنیو کې د ملګرو ملتونو د ودانۍ مخې ته په مظاهرو سره په تیبت کې د چینایانو زور زیاتي ته د نړۍ پام راواړو. چین د چین په هریبان ښار کې د هوا ککړتیا او غبار د ترافیکو د خنډ سبب شوی او له 100 مترو څخه زیات واټن په سترګو نه کتل کیږي. امریکا نیوجرسی په امریکا کې 14 ایالت دی چې د همجنس بازانو ودونو ته اجازه ورکوي. ایتوپیا د ایتوپیا په تاریخ کې په لومړي ځل د مراټان ځغاستې سیالي ترسره شوه چې پکې د ایتوپیا په ګډون امریکایي او اروپایي لوبغاړو برخه اخیستې وه.